نن چې څنګه موږ د مردان نشب روز د والي صاحب وروکړه نن د سابق وزیر اعلی محسن مردان امیر عبدالخان او سابق فائق وزیر عباس صاحب راز د والد صاحب او امیر عبدالخان صاحب خان سرپراز خان صاحب هغه وفات شو نو داغه نن جنازه کې د مردان سیاسي سماجی او کاروباری شخصیات شرکت وکړو تاسو څه ګڼئ داغه رول او داغه چې کوم د دغه خاندان بیک گراؤنډ دی والي سره زموږ سامعینو سره لږ دغه شیئر کړئ خپل حضرت رحمان صاحب خان عزیز خان عزیز سرفراز خان تاسو په خپل خبرو کې ویل چې دا پخوانی چې کوم زمونږ وزیر اعلی او محسن مردان خان میر افضل خان داغي رور او د عباس سرفراز خان چې کوم سنیټر او وفاقي وزیر پاتې او زمونږ د مردان نه د قومي اسمبلی الیکشن هم کړو داغي والد صاحب عزیز خان چې کوم دی یو ډېر دیمه مزاج والا ډېر انسان مدبر ډېر ښه انسان او بلدا چې دا فیملی چې کوم دانو ډېر خلکو ته شاید علم نی چې عزیز خان صاحب واده چې کوم دین واده کراچۍ کوم هارون فیملی دا ډېر مشهور بلکې په ملکی سطح باندې نه بین الاقوامي سطح تور باندې مشهور فیملی دا هارون فیملی محمود هارون دغه گورنر پاتې دی دغه نیکو سر عبدالله هارون اوس حسین هارون دی کوم دډان ټي وی او اخبار چې کوم دی دغه مالکانان دی او ډېر لوی فیملی دا او ډېر معزز او ډېر جان پہچان خاندان دی الته داغي رشتہ چې کوم دا غشوي وا عزیز خان په خپل باندې زما اغي سره یو د درې ملاقاتونه شو ما ډېر کم خلک داسې لیدلی چې هغه ډېر خواږه انسانان شخصیت نه سړی متاثر شه ډېر زیات کم گو انسانو خو ډېر زیات مینناک انسانو او د دې فیملی تاسو پته ده چې عباس خان هم ځان سره سرفراز خان لیکي او عزیز خان هم چې کوم دی نو دغه بیګم دری سرفراز چې کوم دی دی خور وا سرفراز خان د مردان خان او مردان تاسو پته ده مردان چې کوم استریز کوم زمين او ریدون کې لري دینه خبر دی چې اوته او مردان دوا رغو د مردان خان چې کومو خان سرفراز خان او سرفراز خان چې کوم دین وغه د افغانستان چې کوم امیر دوست محمد خان داغي کړوسیو نو هغه کوم د افغانستان چې کوم شاهي خاندان او محمدزي خاندان داغي سره هم داغي تعلق او